السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه حمید افغان د القریشي خیریه بنسټ لخوا ډاکټر صاحب صدیق او د هغې ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې احترامات. محترم ډاکټر صاحب، څرنګه چې تاسو ته واضحه معلومه ده د القریشي ټیم همیشه کوشش کړی دی، هلې ځلې کړي دي تر څو د هغه غریب ولس خدمت وکړي او هغې ته خپل اواز ورسوي. ډاکټر صاحب محترم، څرنګه چې موږ شپه او ورځ په ځان یوه کړې ده په خاطر د دې چې د خپل ملت او د خپل غمخوار ولس څه نه څه خدمت وکړو، په همدې باب باندې نن شپه بیا راوتي یو تر څو په دې ښار کې غریب او بېوزله سپین ږیري باباګان او بېوزله ماشومان پیدا کړو تر څو په ښار کې ګرځي د یو څه روټۍ د پیدا کولو دپاره. موږ هم په داسې اند چې ځان سره یو څه نه څه اسباب برابر کړي چې ماشومانو لپاره مو راایستلي دي. انشاءالله تاسو به ګورئ، موږ به انشاءالله د باباګانو ته، ماشومانو، یتیمانانو ته، بېوزله خلکو ته دا لړۍ انشاءالله شروع کړې ده او روانه کړې هم ده. همیشه هم د یتیم او د غریب خلکو اواز تاسو ته رسولی دی، انشاءالله اوس هم رسوو. تاسو را سره د دې هر څه لیدنه وکئ، نور هم په الله سپارم. هغه څه چې موږ کوو انشاءالله تاسو را سره وګورئ. السلام علیکم بابا، څنګه یې؟ صحت ښه دی؟ لکه سودا ده که نه؟ چېرته به یې ویسو؟ داسې مصروفیت چوکه پورې 100 روپۍ به واخلي. ساری صاحب تو سودا کړې ده؟ ای هلته سودا بابا هغه ځای کې رش د غریبۍ تراخه وختونه په خندا تېروه، ګله مسکا ګرځه دردونه په خندا. السلام علیکم مورې، څنګه ولاړ یاستئ؟ دا خو شپه ده که نه، ناوخته دی. کور هم کوم ځای دی؟ دلته کته دی ترک دا واله بابا تروی دا به اوس فلحال ستا د بچو څه وشي، صحیح ده؟ دې کې ډېر څه دي. دا وخت السلام علیکم، څومره کار به دې کړی تقریبا؟ ونډه ورځ کې 1.5 روپۍ دی. ها دا ماشومه تا سره ده؟ نه ماشوم نه. کور هم کوم ځای دی؟ رودات ولسوالۍ. رودات کې د هغې ځای نه دلته راغلی؟ ډېر لرې نه دی؟ څه څه ډول د مزدوري نشته، هسې وچ وطن یم. دا وال